ملګري نجیب الله افغان له خپل دی یو شعر بلنه ورکوم چې ما که جانان ما که یاران پریدي په مخه یې ښه زه په هر حال کې تور ته تور او سپین ته سپین وایم. نجیب الله افغان وای کله چې تا باندې سهار شي نری انور ولګي کله چې تا باندې سهار شي نری انور ولګي او زما په کلي د غمونو مازیګر ولګي زما او ستا په منځ کې فرق دی د ځمکې اسمان زما او ستا په منځ کې فرق دی د ځمکې اسمان څنګه به ستا د مینې ګل زما په سر ولګي زما او ستا په منځ کې فرق دی د ځمکې اسمان څنګه به ستا د مینې ګل زما په سر ولګي د پښتنو د ورورولۍ به درته څه ووایم د پښتنو د ورورولۍ به درته څه ووایم چې یو خبره وکړي بل باندې خنجر ولګي پښتنو د ورورولۍ به درته څه ووایم چې یو خبره وکړي بل باندې خنجر ولګي زما د ګلو په دې خاوره تا بارود کرلي زما د ګلو په دې خاوره تا بارود کرلي او ستا په ښایست تندر پریوزي چې پاستر ولګي او احساس د ځمکې ورسره دی خو بېوسه ښکاري احساس د ځمکې ورسره دی خو بېوسه ښکاري او پېښور جاړي په کابل چې نظر ولګي او وینه چې وینم د افسا د پیغلو یاد تازه کړي وینه چې وینم د افسا د پیغلو یاد تازه کړي او دغه خبره مې په زړه لکه د غر ولګي او زما د نوي کل ظلمونه خپل ځان هیر شوی زما د نوي کل ظلمونه خپل ځان هیر شوی او دوی به ټیک نشي که کلونه پکې سر ولګي او نجیب افغان درنه بس ربه دا دعا غواړي نجیب افغان درنه بس ربه دا دعا غواړي او دا چې رڼا د امن بیا په لرو برو لګي ډېر ښه نجیب او بل دا یو غزل دی وایي په ما چې دې رنګین کړو د بازار پوښتنه مه کوه په ما چې دې رنګین کړو د بازار پوښتنه مه کوه او مه کوه زمانه د دې ښار پوښتنه مه کوه او ښه دې وکړو تا چې دا تور سرې نن سرتوره کړه ښه دې وکړو تا چې دا تور سرې نن سرتوره کړه او بس که نصیبه د شړنګار پوښتنه مه کوه خجی تپوس وکړم د چا سر به دا ځل غواړي ته خجی تپوس وکړم د چا سر به دا ځل غواړي ته غلی ډالر راکه ته په جار پوښتنه مه کوه څو شکو زړه مې ورله هر وخت کې ورکړی و څو شکو زړه مې ورله هر وخت کې ورکړی و نن یې جواب راکو د انکار پوښتنه مه کوه ښه د حیا ډکه وه خو تا ترې ډمه جوړه کړه ښه د حیا ډکه وه خو تا ترې ډمه جوړه کړه او نن اوس یې د توبې او د استغفار پوښتنه مه کوه ما ترې نه تپوس وکړه چې څنګه پلار دې څه وایي ما ترې نه تپوس وکړه چې څنګه پلار یې څه وایي ویل ځان که دې روح خوښ نو دوبار پوښتنه مه کوه ما ترې نه تپوس وکړه چې څنګه پلار دې څه وایي ویل ځان که دې روح خوښ نو دوبار پوښتنه مه کوه اوښکې په سپین مخ لکه په ګل باندې شبنم ښکاري اوښکې په سپین مخ لکه په ګل باندې شبنم ښکاري او ته د دغې پیغلې د قرار پوښتنه مه کوه او وینې زمونږ تا زمونږ وطن کې تویې کړلې دي وینې تا زمونږ وطن کې تویې کړې دي او بیا خو ته زمونږ د بیمار پوښتنه مه کوه نن خو مې افغان رقیب ښه پښتو کې پوه کړو نن خو مې افغان رقیب ښه پښتو کې پوه کړو ما ویل زه چې پې تېرېږم د دې لار پوښتنه مه کوه ډېر ښه